Hocam. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. غاله يشنا لمن اسبنا كنابت يلاكا يلاكا خبره وجا شرطه في شرطه قلت له سكه قلت له بيداسو خبره ده صفيت بيداسو يجي بيجي بنيا بس تينا بيداسو تينا بيداسو تينا بيداسو تينا سبي داشو بيقوم يدو نزا بيداسو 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 سبي داشو ما هو بيكا كينيا وقت واما سبي داشو بيداكا دا كورونا وايرس لاج بيداسو سنگا علاج بيداسو خدا دا غرنا كا ما هو بيكا كان سنگا بين دا تاور ايسا برو كا ازي غازي او كي په فیسبوک کې مې ودی لدرو او په فیسبوک کې راغلی دي چې یو په پېښور کې یو په کابل کې او یو په کراچۍ کې او دوه په چارسده کې دوه ما پنځه ماشومان شوې دي او هغه دا خبر ورکړه چې په سور چې دې اوس کې او په چکن دی وایي راځه ختم شي په دغه لاره ځان له پخوما زه خو ځان له پخوما کینه دلته کولی ځان له پخوما ځان له پخوا ځل لګیا دي داخله کوم غپ نه دي اوس په مردان کې یو ماشوم پیدا شو په شل منټه د پاسه په لس نیمې بجې او هغه چې کم دی همدکه یو خبره کوي چې سور چې اوس کې او بس وایرس په ختم شي او وی د هغه خو راسره د ګاونډي نمبر هم شته بچی ده که نه اوله ورکه رنګ اوس بدله تې معلومات وکم بته تې معلومات وکه ځه صبر وکړه السلام علیکم جیو تپوس مې کونه دا ورته وایې یو ملګری مې دی اغه وای کنا ته به چې دې ماشوم نه لګتا پوسو کا ته به چې او کی یو دو دانی لا چې وچو نقصان خو به نه کوي یو دو دانی لا چې وچو نو سم مسله خو به نه جوړي خاجی خان نه باچي جی جی او یو بل ته پوسو پراټا وی وی دا چې ډېر زیاته به خوان دي دی وی ته پراټا و سره است مو وړي شو نو خیر دی خاجی خان لکه نور وړي پکې بندي خو دا پراټي اجازه پاکستان خاجی خا خا بن کا بن کا بس تے وقت برا بن نور پر اس کی ہاں سو ہوئی او یہ لگا یہ جو نور گوڑی پتی بند کوئی پراٹھا اس رکھ وڑی سی دا گپ پئی مڑ دا سی گپ تے ارا دا گپ تے مڑا دا متا تو بھی پزل خلق لگیا جی نہ دے گپ کنا الا بیا سی دی صبر کریں دی السلام علیکم ہاں تاریکا تا سوے لگا اسے خوند کو نمڑا داو گور دا گپ تھی خا خبت بن گدا لکا یار یار دل تو وہی سو چلو شو وہی بڑا بیرا کی معصوم پیدا شو دا پکیلا گیلا اے او سو وہی او وہی گونگا دی او نو اوے او وہی ترمت تے اشارہ کئی ہو بڑا خبر
السلام علیکم ګران مینو مینوالو بتونکو د دې ویډیو مقصد چې کوم دی همدغه دی چې لکه په دې قسمه هیڅ قسمه په دې پروپاګاندا باندې یقین مه کوئ او نه دا چې کوم دا یو شرک کوم دی ماشومو شو او ماشومه ته کې چې اوس کدارې بالکل په دې قسمه خبرو باندې بالکل یقین مه کوئ در الله طرفه دا خپل ذکر اسکار خپل مونږ او د خپل سیفټی چې حکومت تر کړی دا کوم دستانی یا کوم ماسک استعمال یا لاس ملاول نه د خپل حکومت خبره فالو کې او د خپل عالمانو خبره فالو کې ان شاء الله چې دا مرض به ان شاء الله ډېر زر تر زر دغه نه ختم شي ماشرې نه ختم شي ډېره مهرباني وکړئ الله حافظ.